رب دی آباد او کامران لاری تل تل جامعہ اسلامیہ گل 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 جامعہ اسلامیہ گل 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 جامعہ اسلامیہ گل گل آخ کل زلیگی مدرسہ داد بنا تو باغچہ داد بنا تو باغچہ آخ کل زلیگی مدرسہ داد بنا تو باغچہ داد بنا تو باغچہ نشتا دی مدراس دل تسانی بل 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 جامعہ اسلامیہ گل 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 جامعہ اسلامیہ گل گل رب دی آباد او کامران لاری تل تل جامعہ اسلامیہ گل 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 جامعہ اسلامیہ گل گل او دی خادم حجی سرارا بلدہ ساجد گل د بہارا بلدہ ساجد گل د بہارا او دی خادم حاجی سرارا بلدہ ساجد گل د بہارا بلدہ ساجد گل د بہارا ہم کالی والی مین ناکور سر مل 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 جامعہ اسلامیہ گل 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 جامعہ اسلامیہ گل گل او حسین احمد سپا کمالا ارشاد سبن لری مثالا ارشاد سبن لری مثالا حسین احمد سپا کمالا ارشاد سبن لری مثالا ارشاد سبن لری مثالا نثار صاحب کی مدد کړي په هر پل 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 جامعہ اسلامیہ گل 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 جامعہ اسلامیہ گل گل او مولوی امجد عمران اللہ دے شاہزیب کرم د پاک اللہ دے شاہزیب کرم د پاک اللہ دے او مولوی امجد عمران اللہ دے شاہزیب کرم د پاک اللہ دے شاہزیب کرم د پاک اللہ دے د دین مشال یہ رابط لاری بل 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 جامعہ اسلامیہ گل گل جامعہ اسلامیہ گل گل رب دی آباد او کامران لاری تل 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 جامعہ اسلامیہ گل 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 جامعہ اسلامیہ گل گل او معلمات کړي محنتونا ربات ورک جنتونا ربات ورک جنتونا او معلمات کړي محنتونا ربات ورکڑی جنتونا ربات ورکڑی جنتونا ہر یو عمل ورلا ترب کڑی بادل سل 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 جامعہ اسلامیہ گل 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 گل
جامعہ اسلامیہ گل گل او عاطف احمد د ټوپ والا لکی خکاریږي بے مثالا لکی خکاریږي بے مثالا او عاطف احمد د ټوپ والا لکی خکاریږي بے مثالا لکی خکاریږي بے مثالا زکا اغیاری اوری دو باندې جل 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 جامعہ اسلامیہ گل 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 جامعہ اسلامیہ گل گل رب دی آباد او کامران لاری تل تل جامعہ اسلامیہ گل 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 جامعہ اسلامیہ گل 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 جامعہ اسلامیہ گل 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 جامعہ اسلامیہ گل گل ختم بخاری دی مدرسہ کی رڼا جوړ کړه نن په طالباتو ید منی فضا جوړ کړه ختم بخاری دی مدرسہ کی رڼا جوړ کړه نن په طالباتو ید منی فضا جوړ کړه ختم بخاری نن پټول کلی خوشاله دی ختم بخاری او نن پټول کلی خوشاله دی ختم بخاری ہر چا په خلا مبارک دی ختم بخاری ہر چا په خلا مبارک دی ختم بخاری پکې او داسې ښکلا جوړ کړه نن په طالباتو یې د مینې فضا جوړ کړه ختم بخاری د مدرسه کې رڼا جوړ کړه نن په طالباتو یې د مینې فضا جوړ کړه ختم بخاری د قال الله قال الرسول ختم بخاری او د قال الله قال الرسول ختم بخاری فقہ تفسیر حدیث اصول ختم بخاری فقہ تفسیر حدیث اصول ختم بخاری پکې او نوی دنیا جوړ کړه نن په طالباتو یې د مینې فضا جوړ کړه ختم بخاری د استادانو محنتونه ختم بخاری او د استادانو محنتونه ختم بخاری معلماتو کوششونه ختم بخاری معلماتو کوششونه ختم بخاری نن په مخونو مسکا جوړ کړه نن په طالباتو یې د مینې فضا جوړ کړه ختم بخاری د مدرسه کې رڼا جوړ کړه نن په طالباتو یې د مینې فضا جوړ کړه ختم بخاری او مولوی رشاد صاحب درسونه ختم بخاری مولوی رشاد صاحب درسونه ختم بخاری او حسین احمد صاحب وعظونه ختم بخاری حسین احمد صاحب وعظونه ختم بخاری مفتی مجد
لجزا جوړ کړه ختم بخاری مفتی مجد لجزا جوړ کړه نن په طالباتو د مینې فضا جوړ کړه ختم بخاری یاد به مولوی عمران الله کړم ختم بخاری یاد به مولوی عمران الله کړم ختم بخاری او حاجی اسرار بابر ملا کړم ختم بخاری او حاجی اسرار بابر ملا کړم ختم بخاری ختم بخاری دوی لد خیر یو بکا جوړ کړه نن په طالباتو د مینې فضا جوړ کړه ختم بخاری او حاجی نثار سے پمنګران دے ختم بخاری او حاجی نثار سے پمنګران دے ختم بخاری او پدین مین کلک پیمان دے ختم بخاری او پدین مین کلک پیمان دے ختم بخاری ختم بخاری بای ساجد لزلا جوړ کړه نن په طالباتو د مینې فضا جوړ کړه ختم بخاری ختم بخاری د مدرسه کې رڼا جوړ کړه نن په طالباتو د مینې فضا جوړ کړه ختم بخاری او زدا تب داسې گویایم ختم بخاری او زدا تب داسې گویایم ختم بخاری او تل دا افکار په شعر رڼایم ختم بخاری ختم بخاری مو په شعرونو کیسا جوړ کړه ختم بخاری مو په شعرونو کیسا جوړ کړه ختم بخاری مو په شعرونو کیسا جوړ کړه نر په طالباتو د مینې فضا جوړ کړه ختم بخاری ختم بخاری د مدرسه کې رڼا جوړ کړه نر په طالباتو د مینې فضا جوړ کړه ختم بخاری مبارک دا ہر انسان ختمنا دینن رحمت وریگی دا سمان ختمنا دینن رحمت وریگی دا سمان ختمنا دینن دا غټول فضل دا اللہ رب العزت پمن دا غټول فضل دا الله رب العزت پمن زکه ختمنا د قران دی لوی قسمت د زمون زکه ختمنا د تجوید دی لوی قسمت د زمون دا برکت د قران ختمنا دینن دا برکت د قران ختمنا دینن رحمت وری کی دا سمان ختمنا دینن مبارک دا ہر انسان ختمنا دینن رحمت وری کی دا سمان ختمنا دینن دا جامع اسلامیہ رب آباد لری دا جامع اسلامیہ رب آباد لری دا سرچنا دا علوم تی خاد لری دا سرچنا دا علوم تی خاد لری کل زینت د مردان ختمنا دینن
کل زینت دے د مردان ختمنا دینن رحمت وریگی دا سمان ختمنا دینن رحمت وریگی دا اسمان ختمنا دینن د دې مکتب هر یو استاد لجنتنا ورکړي د دې مکتب هر یو استاد لجنتنا ورکړي معلمات لګي ربا راحتنا ورکړي معلمات لګي ربا راحتنا ورکړي هم یې خوشاله کړي کاریان ختمنا دینن رحمت وریگی دا اسمان ختمنا دینن رحمت وریگی دا اسمان ختمنا دینن شا مبارک دا ہر انسان ختمنا دینن رحمت وریگی دا اسمان ختمنا دینن رحمت وریگی دا اسمان ختمنا دینن دا ماشومان چې فارغیږي یې قبول کړه ربا دا ماشومان چې فارغیږي یې قبول کړه ربا ته په حدیث او په قرآن یې سم قبول کړه ربا ته په حدیث او په قرآن یې سم قبول کړه ربا جوړ د خپل دین یې کړه دایان ختمنا دینن جوړ د خپل دین یې کړه دایان ختمنا دینن رحمت وریگی د اسمان ختمنا دینن رحمت وریگی د اسمان ختمنا دینن ش مبارک د هر انسان ختمنا دینن رحمت وریگی د اسمان ختمنا دینن وایم عاطف زټو پیوال چې د شادګرد نه یوم وایم عاطف زټو پیوال چې د شادګرد نه یوم خایو قرآن په مدرسو کې سبي درد نه یوم خایو قرآن پا مدرسو کی سبی درد نیوم دلتا جوڑی گی صالحان ختمنا دینن رحمت وریگی دا سمان ختمنا دینن شا مبارک دا ہر انسان ختمنا دینن رحمت وریگی دا سمان ختمنا دینن نن فارغیږي طالبان ختمنا دینن خون کوینن ختم بخاری خلی خون کوینن ختم بخاری خلی شواد طالبات زندگی خلی شواد طالبات زندگی خلی وی خون کوینن ختم بخاری خلی خون کوینن ختم بخاری خلی شواد طالبات زندگی خلی شواد طالبات زندگی خلی او وای مبارک هر عالمی تا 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 هم هر یو استاد د مدرسې خلی هم هر یو استاد د مدرسې خلی شواد طالبات زندگی خلی شواد طالبات زندگی خلی وی خون کوینن ختم بخاری خلی خون کوینن ختم بخاری خلی شواد طالبات زندگی خلی ویلی قرآن و هم حدیث کلی ویلی قرآن و هم حدیث کلی
قرآن هم حدیث کلی هم تجوید تفسیر خدا مزیخ کلی هم تجوید تفسیر خدا مزیخ کلی شواد طالبات زندگی کلی وی خون کبینن ختم بخاری کلی شواد طالبات زندگی کلی شواد طالبات زندگی کلی جامع اسلامیہ ننخل کبھی جامع اسلامیہ ننخل کبھی او جامع اسلامیہ ننخل کبھی جامع اسلامیہ ننخل کبھی ہر خواہ چہرے دی نورانی خلی ہر خواہ چہرے دی نورانی خلی شواد طالبات زندگی خلی شواد طالبات زندگی خلی او ڈک د محبت استازانی دی ڈک د محبت استازانی دی او ڈک د محبت استازانی دی ڈک د محبت استازانی دی زکای هر خواوینم چرچیخ کلی زکای هر خواوینم چرچیخ کلی شواد طالبات زندگی کلی شواد طالبات زندگی کلی او مولانا ارشاد حسین احمد صاحب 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 ہر چا تخکاری عشق خواری خلی ہر چا تخکاری عشق خواری خلی شواد طالبات زندگی خلی وی خون کبینن ختم بخاری خلی خون کبینن ختم بخاری خلی شواد طالبات زندگی خلی او دا مفتی امجد عمران اللہ خلی دا مفتی امجد عمران اللہ خلی او دا مفتی امجد عمران اللہ خلی دا مفتی امجد عمران اللہ خلی گل یہ استازان دی گلالی خلی گل یہ استازان دی گلالی خلی شواد طالبات زندگی خلی شواد طالبات زندگی خلی او دے حاجی اسرار او بل نثار خلی دے حاجی اسرار او بل نثار خلی او دے حاجی اسرار او بل نثار خلی دے حاجی اسرار او بل نثار خلی هم بائی ساجد کڑی خادمی خلی هم بائی ساجد کڑی خادمی خلی شواد طالبات زندگی خلی شواد طالبات زندگی خلی او حرام معلمہ یہ زینت لری حرام معلمہ یہ زینت لری او حرام معلمہ یہ زینت لری حرام معلمہ یہ زینت لری پٹی د تقوا دی پپر دیخ کلی پٹی د تقوا دی پپر دیخ کلی شواد طالبات زندگی کلی شواد طالبات زندگی کلی او ذات بس تعریف کڑما ذات بس یہ تعریف کڑما او ذات بس تعریف کڑما ذات بس یہ تعریف کڑما او بے تعریف ټول لري جذبې خپلی بے تعریف ټول لري جذبې خپلی شواد
طالبات زندگی کلی وی خون کوینن ختم بخاری کلی خون کوینن ختم بخاری کلی شواد طالبات زندگی کلی شواد طالبات زندگی کلی وی خون کوینن ختم بخاری کلی خون کوینن ختم بخاری کلی شواد طالبات زندگی کلی شواد طالبات زندگی کلی شواد طالبات زندگی کلی نند فراغتا نند فراغت زمن د خیندو بسر تاجو نند فراغتا نند فراغت زمن د خیندو پسر تاجو دل تلو پٹے پسر حل تک بتاجو دل تلو پٹے پسر حل تک بتاجو نند فراغتا نند فراغت زمن د خویندو پسر تاجو دل تلو پٹے پسر حل تک بتاجو دل تلو پٹے پسر حل تک بتاجو ختم بخاری دے رحمت ناراوریگی یا ختم بخاری دے رحمت ناراوریگی سمر پگن شمیرتی زمن خیند پارگیگی سمر پگن شمیرتی زمن خیند فارغیگی سمر پگن شمیرتی زمن خیند فارغیگی علم پا میدان علم پا میدان کے شہزاد گئے واڑا بیتاجو علم پا میدان کے شہزاد گئے واڑا بیتاجو دل تلو پٹے پسرئی حل تک بتاجو دل تلو پٹے پسرئی حل تک بتاجو نند فراغتا نند فراغت زمن د خویندو پسر تاجو دل تلو پٹے پسرئی حل تک بتاجو دل تلو پٹے پسرئی حل تک بتاجو یا پجامع اسلام یا باران دے رحمتا پجامع اسلامی یا باران دے رحمتا ددیتا کو حاصل کرلو دستار فضلتا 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 ہم دا استازانو ہم دا استازانو ان اسات لولا جو ہم دا استازانو ان اسات لولا جو دل تلو پٹے پسرئی حل تک بتا جو دل تلو پٹے پسرئی حل تک بتا جو نند فراغاتا نند فراغت زمن د خیندو پسر تاج
نر دے فراغت زمنگ د خیندو پسرتا جو دل تلو پٹے پسرئی حل تک بتا جو دل تلو پٹے پسرئی حل تک بتا جو یدا پا محنت نو دہا جی سرار بہار دے دا پا محنت نو دہا جی سرار بہار دے بلکڑ محنت دلتا زمن حجی نثار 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 دے ہم محمد ساجدہ ہم محمد ساجد ساجب لری مزاج ہم محمد ساجد ساجب لری مزاج دل تلو پٹے پسرئی حل تک بتا جو دل تلو پٹے پسرئی حل تک بتا جو نند فراغتا نند فراغت زمنگ د خیندو پسرتا جو دل تلو پٹے پسرئی حل تک بتا جو دل تلو پٹے پسرئی حل تک بتا جو مولانا حسین احمد صاحب پمنگا باندے گراندے مولانا حسین احمد صاحب پمنگا باندے گراندے مولوی محمد ارشاد مفتی امجد مولوی عمران دے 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 وائے رحم دلا وائے رحم دل ختم بدوی رسم و رواج دل تلو پٹے پسرئی حل تک بتا جو دل تلو پٹے پسرئی حل تک بتا جو نند فراغتا نند فراغت زمنگ د خیندو پسرتا جو دل تلو پٹے پسرئی حل تک بتا جو دل تلو پٹے پسرئی حل تک بتا جو په فرمائش د ډیر ګران او محترم جناب حاجی نثار سے اور مولانا حافظ حسین احمد سے او در رحمتونو نن پدی کلی باران جوړ دے در رحمتونو نن پدی کلی باران جوړ دے او د بخاری ختم محفل عظیم شان جوړ دے در رحمتونو نن پدی کلی باران جوړ دے در رحمتونو نن پدی کلی باران جوړ دے کل محفل دیرا وریگی پرین ور ملگرو ډیر فضل اکڑلو غنی پروردگار ملگرو ارمان پورا شو دا وڑو دا مورو پلار ملگرو ارمان پورا شو دا وڑو دا مورو پلار ملگرو حسین احمد صاحب محنت دا میدان جوڑ دے در رحمتونو
न पदी कली बारान जोड़ दे द रहमतुनो न पदी कली बारान जोड़ दे द बुखारी खत्म महफल अजीम शान जोड़ दे द रहमतुनो न पदी कली बारान जोड़ दे ओ हुसैन अहमद साहिब सराह जिस रिया दवाम बल मौलाना मोहम्मद इरशाद सरा निसारिया दवाम हाफिज शाहजे वर सरा हम जप बरबारिया दवाम हाफिज शाहजे वर सरा हम जप बरबारिया दवाम ख्वालत महफल मुफ्ती मजिद प इमरान जोड़ दे द रहमतुनो न पदी कली बारान जोड़ दे द रहमतुनो न पदी कली बारान जोड़ दे द बुखारी खत्म महफल अजीम शान जोड़ दे द रहमतुनो न पदी कली बारान जोड़ दे द रहमतुनो न पदी कली बारान जोड़ दे प मदरसा इस्लामिया अरबिया लिल बनात शरीफाबाद प मर्दानूरी दीदर बनवारात शरीफाबाद प मर्दानूरी दीदर बनवारात उमर हयात वरूरत फतमी बयान जोड़ दे द रहमतुनो न पदी कली बारान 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 जोड़ दे द बुखारी खत्म महफल अजीम शान जोड़ दे द रहमतुनो न पदी कली बारान जोड़ दे द रहमतुनो न पदी कली बारान जोड़ दे बारान जोड़ दे कुली मकतब नादी कुली ये वक्त नादी कुली मकतब नादी कुली ये वक्त नादी कुले अजब शानदरी कुली ये दर सुनादी कुले अजब शानदरी कुली ये दर सुनादी कुली मकतब नादी कुली ये वक्त नादी कुली मकतब नादी कुली ये दर सुनादी कुले अजब शानदरी कुली ये दर सुनादी कुले अजब शानदरी कुली ये दर सुनादी इस्लामी मदरसा पदिन रणा मदरसा ओ डेरा ख्वागा मदरसा इस्लामी मदरसा पदिन रणा मदरसा ओ डेरा ख्वागा मदरसा खायसा बकुना दी जड़ला राहतुना दी खायसा बकुना दी जड़ला राहतुना दी कुले अजब शानदरी कुली ये दर सुना दी कुले अजब शानदरी कुली ये दर सुना दी कुली मकतब नादी कुली ये वक्त नादी कुले अजब शानदरी कुली ये दर सुना दी कुले अजब शानदरी कुली ये दर सुना दी खत्म बुखारी कीगी पसो सुवारी कीगी हर चातकारी कीगी खत्म बुखारी कीगी पसो सुवारी कीगी हर चातकारी कीगी कुली हदीस सुना दी
ډیر پکې خوندونه دي ښکلي حدیثونه دي ډیر پکې خوندونه دي ښکلي عجب شان لري ښکلي درسونه دي ښکلي عجب شان لري ښکلي درسونه دي ښکلي مکتبونه دي ښکلي وختونه دي ښکلي مکتبونه دي ښکلي وختونه دي ښکلي عجب شان لري ښکلي درسونه دي او حفظ سرا نظرا ختم دې بیا زړه سرا دي درجه برا حفظ سرا نظرا ختم دې بیا زړه سرا دي درجه برا جنت کی محلونه دي مور پلار لتا جنا دي جنت کی محلونه دي مور پلار لتا جنا دي ښکلي عجب شان لري ښکلي درسونه دي ښکلي عجب شان لري ښکلي درسونه دي ښکلي مکتبونه دي ښکلي مکتبونه دي ښکلي وختونه دي ښکلي عجب شان لري ښکلي درسونه دي ښکلي عجب شان لري ښکلي درسونه دي عاطف رحمان وایما په هر زمان وایما دا دل و جان وایما عاطف رحمان وایما په هر زمان وایما لا دل و جان وایما دغه خکارونه دي نور بس زنا دي نو دغه خکارونه دي نور بس زنا دي ښکلي عجب شان لري ښکلي درسونه دي ښکلي عجب شان لري ښکلي درسونه دي ښکلي مکتبونه دي ښکلي وختونه دي ښکلي مکتبونه دي ښکلي وختونه دي ښکلي عجب شان لري ښکلي درسونه دي ښکلي عجب شان لري ښکلي درسونه دي ښکلي مکتبونه دي دا نظم په فرمایش تو ډیر ګران او محترم حضرت مولانا حسین احمد صاحب حضرت مولانا ارشاد احمد صاحب او ډیر ګران او قدرمن حاجی اسرار صاحب او بل حاجی نثار صاحب او ډیر ګران او قدرمن حضرت مولانا حامد الرحمن صاحب اواز د محمد عاطف احمد رحمانی راجم شوی پتنگان دی داد نبی می وارثان دی حسن ختم بخاری مزیدار دے دغه نعمت د کردگار دے راجم شوی پتنگان دی داد نبی می وارثان دی حسن ختم بخاری مزیدار دے دغه نعمت د کردگار دے ختم بخاری مزیدار دے دغه نعمت د کردگار دے اول شروع په بسم الله دا حمد و ثنا د پاک الله دا کړلې سينو کې ورلځه ټول حدیث د پاک نبی وینا دا اول شروع په بسم الله دا حمد و ثنا د پاک الله دا کړلې سينو کې ورلځه ټول حدیث د پاک نبی وینا دا
دا غټول ستوري د اسمان دي زریا دا د نبی می وارثان دي حسیر زکه ماحول ډیر حسردار دے دا غنیمت د کردگار دے راجم شوی پتنگان دی د دا د نبی می وارثان دی حسین ختم بخاری مزیدار دے دا غنیمت د کردگار دے او د مردان سیمی تل آباد ستا رڼا رڼا زلند خاد ستا خور د خکلی عالمان زگوی هم ملالیو باند شادو ستا دا مردان سمیت آبادو ستا رڼا رڼا زلند خادو ستا خور د خکلی عالمان زگوی هم ملالیو باند شادو ستا تاکہ پراتا نران نران دی زہیر داد نبی می وارثان دی حسن او ہر یو طالبہ دی سنگار دے دا غنیمت د کردگار دے راجم شوی پتنگان دی دل داد نبی می وارثان دی حسن ختم بخاری مزیدار دے دا غنیمت د کردگار دے او دا جامع اسلامی مدرسہ کلی خوگا درنا درنا مدرسہ خدمت کوي کلی د دینا دغا د گلو گل دست مدرسہ دا جامع اسلامی مدرسہ کلی خوگا درنا درنا مدرسہ خدمت کوي کلی د دینا دغا د گلو گل دست مدرسہ او ټول استادان دلته غم دین ګر دا د نبی می وارثان دي حسین خادم اسرار سرا نثار دے د غنیمت د کردگار دے عاطف احمد یم ټوپی وال ملګرو رب نکون زدا غسوال ملګرو دا مدارس ته رب آباد لري تل هم مساجد خاکا په حال ملګرو عاطف احمد یم ټوپی وال ملګرو رب نکوم زدا غسوال ملګرو دا مدارس ته رب آباد لري تل هم مساجد خاکا په حال ملګرو او لکدن ورغوندی روخان دی جبی دا د نبی می وارثان دی حسین بس دا غسوال می دا غفار دے دا غنیمت د کردگار دے راجم شوی پتنگان دی د دل دا د نبی می وارثان دی حسین ختم بخاری مزیدار دے دا غنیمت د کردگار دے ختم بخاری مزیدار دے دا غنیمت د کردگار دے مبارک شستا سو ختم د قرآن طالبان روڑو یاد کړلو قرآن دی مخونه روخان مبارک مبارک شستا سو ختم د قرآن طالبان روڑو یاد کړلو قرآن دی مخونه روخان رابا ورکڑی جنتون مور پلار لارا هم یہ ورکڑی تاوس تازی ماندار لارا رابا ورکڑی جنتون مور پلار لارا هم یہ ورکڑی تاوس تازی ماندار لارا کڑی دنیا کی زلن دستوری اسمان طالبان روڑو یاد کړلو قرآن دی مخونه روخان مبارک
مبارک شستا سو ختم د قرآن حافظان ورونو یاد کړلو قرآن د مخونه روخان پاک قرآن باندې عمل سره نیک ژوند ورکړي پاک قرآن باندې عمل سره نیک ژوند ورکړي هم اخلاق خوش اخلاق او حق پسند ورکړي هم اخلاق خوش اخلاق او حق پسند ورکړي پاجوندون را با جوړ کړي عالمان پاجوندون را با جوړ کړي عالمان طالبان ورونو یاد کړلو قرآن د مخونه روخان مبارک مبارک شستا سو ختم د قرآن طالبان ورونو یاد کړلو قرآن د مخونه روخان محمد سعید و سعد سیف اللہ قولے محمد سعید او سعد سیف اللہ قولے فارغی کی خوشحالی کی حذیفہ قولے فارغی کی خوشحالی کی حذیفہ قولے دی اعزاز سرائی ربکڑی ولیان طالبان ورونو یاد کړلو قرآن د مخونه روخان مبارک مبارک شستا سو ختم د قرآن حافظان ورونو یاد کړلو قرآن د مخونه روخان دا پټکونه قربان شمشو مضبوط یہ بنیاد دا پټکونه قربان شمشو مضبوط یہ بنیاد ابو بکر نیاز علی سرا ملګری حماد ابو بکر نیاز علی سرا ملګری حماد محمد شلو حافظ گل ریحان حافظان ورونو یاد کړلو قرآن د مخونه روخان مبارک مبارک شستا سو ختم د قرآن حافظان ورونو یاد کړلو قرآن د مخونه روخان دی حاجی سرار سرا حاجی نثار صاحب دی حاجی سرار سرا حاجی نثار صاحب دا چمنی دے جوڑ کڑ گلوزار صاحب دا چمنی دے جوڑ کڑ گلوزار صاحب دے ارشاد سے سرکڑی جنت یاد دے ارشاد سے سرکڑی جنت یاد حافظان ورونو یاد کړلو قرآن د مخونه روخان حسین احمد ایاز مفتی امجد عمران اللہ حسین احمد ایاز مفتی امجد عمران اللہ بلکاری شکیل احمد و ساجد ڈیرالا بلکاری شکیل احمد و ساجد ڈیرالا رابا وڑ دی دنیا کی درویشان طالبان ورونو یاد کړلو قرآن د مخونه روخان مبارک مبارک شستا سو ختم د قرآن طالبان ورونو یاد کړلو قرآن د مخونه روخان مبارک وایم دی ټولو حافظانو تا
مبارک وایم دی ټولو حافظانو تا دا تجوید ور سره ټولو کاریانو تا دا تجوید ور سره ټولو کاریانو تا تل تازه ربات لري بوستان حافظانو روډو یاد کړلو قرآن دی مخونه روخان ذات رحمانی رب نتل دعا کاوام ذات رحمانی رب نتل دعا کاوام علم راکڑا فاهم راکڑا تامنا کاوام علم راکڑا فاهم راکڑا تامنا کاوام چیشی جون میں پا حدیث و پا قرآن حافظانو روڈو یاد کرلو قرآن دی مخون روخان مبارک مبارک شستا سو ختم د قرآن حافظانو روڈو یاد کرلو قرآن دی مخون روخان دی مخون روخان ټول مبارک شه